د ډیورن کرخه په اړه د امریکا لیدلوري د ایران پولیس ساتونکو لخوا د نهو تنو افغانانو د وژلو په اړه په کابل کې د ایران سفیر احضارول د کونړ ولایت په سرحدي برخو د پاکستان د توغندیزو بریدونو دوام د پاکستان په پارلماني ټاکنو کې د نواز شریف د بریالیتوب ادعا او د هیواد د کورنیو عوایدو 20% کموالی. درانو لیدونکو السلام علیکم. نن یک شنبه د 1392 هجری لمریز کال د ثور میاشتې 22مه چې د 2014 میلادي کال د مې له 12مې سره برابره ده. ستاسو پام راړوم د دې ساعت خبرونو ته. د ډیورن کرخې په اړه د امریکا متحده ایالتونو دریز بدلون نه کوي. د امریکا متحده ایالتونو د بهرنیو چارو وزارت موین په یوې خبري غونډه کې که څه هم چې د ډیورن کرخې موضوع یوه حقوقي موضوع ګڼي، خو د افغانستان او پاکستان لپاره د امریکا متحده ایالتونو پخوانی استازی مارک گراسمن خبرې تاییدوي. په افغانستان او پاکستان کې د امریکا متحده ایالتونو پخوانی استازی ویلي دي چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ رسمي سرحد د ډیورن کرخه ده او امریکا دغه سرحد په رسمیت پیژني. د افغانستان او پاکستان د سرحدي ځواکونو ترمنځ له نښتې څخه بیا د ولسمشر کرزي لخوا د ډیورن کرخې په رسمیت نه پیژندلو پورې، خو دا ځل د امریکا د بهرنیو چارو وزارت مرستیال ټینګار کوي د ډیورن کرخې په اړه د امریکا دریځ نه دی بدل شوی. دغه امریکایي چارواکی زیاتوي دواړه هیوادونه په مهم پړاو کې دي او باید د تاوتریخوالیو د زیاتوالي مخه ونیسي. د ډیورن کرخې په اړه زموږ دریځ نه دی بدل شوی، هغه څه چې سفیر گراسمن ویلي دي. له دې مخکې د افغانستان او پاکستان لپاره د امریکا پخوانی ځانګړي استازی مارک گراسمن ویلي وو چې ډیورن کرخه د افغانستان او پاکستان ترمنځ رسمي پوله ده او امریکا دا پوله په رسمیت پیژني. له بلې خوا ویلم برنز وایي امریکا به په ولسمشرۍ ټاکنو کې له هیڅ یوه کاندید څخه په انفرادي توګه ملاتړ ونه کړي. موږ په بشپړه توګه د رڼو او بااعتباره ټاکنو په ارزښت پوهیږو، ځکه دا بهیر په راتلونکو لسو کلونو کې په افغانستان کې د واک د لیږد بریالیتوب تضمینولی شي. دغه امریکایي چارواکی په افغانستان کې د امریکا د اډو په اړه وایي ولسمشر اوباما په ځلونو ویلي چې امریکا په افغانستان کې د دایمي اډو د لرلو په لټه کې نه ده. تېره اونۍ ولسمشر کرزي وویل واشنګټن غواړي په افغانستان کې نه اډې ولري. ویلیم برنس له افغانستان سره د امریکا پر اوږدمهاله مرستو ټینګار کوي او وایي د کابل او واشنګټن ترمنځ د امنیتي موافقې لاسلیک کول به د دواړو هیوادونو په همکاریو کې نوی باب پرانیزي. د ایرانی پوله ساتونکو لخوا د نهو تنو افغانانو له وژلو وروسته د بهرنیو چارو وزارت په کابل کې د ایران سفیر احضار کړ. د دغه وزارت ویان وایي چې افغان حکومت په کابل کې د یاد هیواد له سفیر سره د ایرانی پوله ساتونکو لخوا د افغانانو د وژلو په اړه خپله اندېښنه شریکه کړه او له نوموړي څخه یې وغوښتل تر څو په دې اړه معلومات ورکړي. اخوانن له فراه ولایت څخه یو پلاوی د دغې پیښې د څېړلو لپاره د ایران خراسان ولایت ته تللی دی. دغه کسانو غوښتل چې د کار لپاره ایران ته ولاړ سي او د جمعې په سهار چې کابو 300 افغانان د فراه ولایت له پولې ایران ته ننوتي وه، خو ویل کېږي چې ایرانیو پوله ساتونکو ځواکونو د درېدو له خبرداري پرته پر دوو کسانو ډزې وکړې. په دې پیښه کې نه افغانان ووژل سول او ټپیان هم د فراه ښار روغتون ته ولېږدول سول. د بهرنیو چارو وزارت هم پر افغانانو د ایرانیو پوله ساتونکو ځواکونو د ډزو په غبرګون کې په کابل کې د ایران سفیر ور وغوښت. د بهرنیو چارو وزیر پرون ماښام په افغانستان کې د ایران اسلامي جمهوریت سفیر ښاغلي زهروان سره وکتل او د افغانستان دولت اندېښنه یې دته بیان کړه او له هغه یې وغوښتل چې د دې پیښې په هکله د افغان حکومت ته پوره معلومات وړاندې کړي. داسې ښکاري چې ګاونډیو هیوادونو په تېره بیا ایران ته د افغانانو ناقانونه تګ راتګ ستونزې راولړوونکي کیدای سي. د بهرنیو چارو وزارت هم د افغانانو د ناقانونه سفرونو د خطرونو په اړه یو لړ غوښتنې لري. حکومت افغانستان یک بار دیگر به تمام هموطنان شریف خویش اعلان می نماید که برای رفتن به ایران تنها از راه های مرزی قانونی و بعد از به دست آوردن اسناد لازم سفر یعنی پاسپورت و ویزا رفت آمد نمایند تا از وقوع حوادث غمناک مانند حادثه که در سرحد افغانستان ایران در نزدیکی ولایت فراه صورت گرفت جلوگیری
گردد. دا لومړی ځل نه دی چې افغانان د ایرانیو پولیس ساتونکو لخوا وژل کیږي. تر اوسه څو ځله د ایرانیو پولیس ساتونکو ځواکونو لخوا د افغانانو د وهلو، ټکولو، بندي کولو او وژلو په اړه رپورټونه خپره شوي دي. په داسې حال کې چې افغان حکومت په دې اړه د څیړنو د ترسره کولو خبره کړې ده، خو دا پوښتنه مطرح کیږي چې ولې د دغو څیړنو پایلې په روښانه توګه له خلکو سره نه شریکیږي. دا وضعیت به تر کومه وخته دوام ولري او آیا د دغه راز پیښو د پای ته رسولو لپاره دایمي حل لاره شته؟ د مشرانو جرګې یو شمېر غړي د ایراني پوله ساتونکو لخوا د نهو تنو افغانانو د وژلو په غبرګون له حکومت څخه غواړي تر څو په دې اړه په جدي ډول لاس په کار شي. دغه سناتوران زیاتوي چې له دې وړاندې ایراني پوله ساتونکو هم د ګاونډیتوب اصولو ته پاملرنه نه ده کړې او افغانان یې په نښه کړي دي. د مشرانو جرګې یو شمېر غړي د فراه ولایت په سرحدي سیمو کې د ایرانیو پولیس ساتونکو ځواکونو لخوا د افغانانو پر وژلو په سخت نیوکه سره وایي ایران ټولو اخلاقي او ښه ګاونډیتوب معیارونو ته له پامه پرته هغه کسان وژني چې نوموړي هېواد ته د کار را پیدا کولو لپاره ورځي. داسې یو عمل په لسګونه زخمیان، په لسګونه شهیدان د څه دپاره په واسطه دی چې دا خلکو اطاعت هم کړی هغه مسؤلینو د سرحد د ایرانیانو ورته ویل چې تاسو بیرته عقب نشینی وکړئ. دوی عقب نشینی کړی، بیا یې ورباندې اندښتونه کړي، زخمیان کړي، در حالی که چندین بار این عمل ننگین از سوی مسئولین ایران تکرار گردیده است و اما حکومت، وزارت خارجه و وزارت مهاجرین کاملا ناکام و در این راستا بی‌کفایت بوده. لبلی خواده مشران جرګې یو شمېر نور غړي ټینګار کوي حکومت او خلک هم هغه شان چې د پاکستان د تیری په وړاندې یې غبرګون ښودلې د ایرانیو پوځیانو لخوا د افغانانو د وژلو په غبرګون کې هم باید غبرګون وشي. ایران زموږ سره کوم ورګبې کړې ده چې پاکستان په مقابل کې ځان راپورته کړي او د ایران په مقابل کې به موږ هر وخت چپ ناست یو. د کوشتې په دغه باندې وزیر دفاع ټوله حتی چې کوشتې سره دنه کوي او د فراچ نن پر لسګونو خلک په شهادت رسېدلي دي. له دې مخکې هم ایران په بیلابیلو جرمونو زیات شمیر افغانان په دغه هیواد کې وژلي دي، خو تر اوسه په ایران کې د دغو وژنو د پای ته رسولو لپاره مناسبې لارې چارې نه دي رامنځته شوي. اخوا پاکستان یو ځل بیا د کونړ ولایت په سرحدي برخو خپل توغندیز بریدونه پیل کړل. د کونړ والی وایي چې په تیرو 44 ساعتونو کې څه د پاسه 170 توغندي د پاکستاني پوځیانو لخوا توغول شوي دي او د دغو بریدونو له امله څلور تنه ټپیان شوي دي او څلور کورونه هم وران شوي دي. اخوا په ولسي جرګې کې د کونړ یو شمېر استازي وایي تر څو چې حکومت د دغې ستونزې د هوارۍ لپاره د حل لار پیدا نه کړي خلک به لاس په پاڅون پورې کړي. کونړ ولایت یو ځل بیا د پاکستان د توغندیزو بریدونو شاهد و. د کونړ والي وایي چې دا توغندي په نیغه توګه د پاکستاني پوځیانو لخوا د افغانستان پر ختیځو سیمو توغول کیږي. هغوی وایي چې دا ځواکونه درنې وسلې په واک کې نه لري تر څو د پاکستاني پوځیانو ځواب وایي. 4170 مرمی آمده که 4 نفر از زخمی کرده، 2 نفر شتفال است و 2 کلان سال 4 خانه را ویران کرده بیخی. مرمی هایی که از جای بسیار دور می آیا و از اونجا دیگه پاسخ دادن به او توانمندی را ندارن. مرمی هایی که تا اینجا می رسه او مرمی ها دیگه پیش دیگه کس نیست. نظامه پاکستان شلیک کرده و پولیسی جرگه که دو کنار ولایتی هاش می رستازی وی چه پاکستان حتی کبی چه در توغنده و پویشتول سر د افغانستان ختیځ سیمه طالبان ته په واک کې ورکړي. دا ستاسو خبرداري ورکوي که د دغو بریدونو مخه ونه نیول شي نو د دغو سیمو خلک به اړ شي چې په خپل اقدام وکړي، ځکه چې حکومت تر اوسه کوم کار نه دی کړی. دا وشه په کوم مرمۍ راځي، دا خاص تور دغه مشانی او سلارزي دي چې دا خاص ما خلک دي او په دغه باندې راځي او دغه دغه قربانین دي چې یو 50 کسان 350 د وسه پورې زخمیان ورکړي دي او یوازې دغه منطقې د شپاړو سن زیات شهیدان ورکړي دي او جماعتونه د منځ ته لري دي، کورونه د منځ ته لري دي. د پاکستان توپخانه یو پوځي بریدونه له دوه کلونو راهیسې دوام لري چې دغه بریدونه په پایله کې په لسګونو تنه ملکي وګړي مړه او یو شمېر نور ټپیان شوي دي. همدارز یو شمېر کورنۍ د خپل کورونو پرېښودو ته اړ شوي. د افغانستان حکومت د دغو بریدونو په اړه د ملګرو ملتونو سازمان امنیت شورا ته شکایت هم وکړ، خو داسې ښکاري چې دغه شکایت کوم ځای ونه نیو. پاکستان به هیڅکله هم دا جرات ونه کړي چې د دریم سرحدي زون په اړوندو سیمو کې د افغانستان په خاوره تیری وکړي. دغه خبره د کندهار امنیه قمندان او د دریم سرحدي زون د رستیزوال جنرال عبدالرازق په صفر سرحدي سیمه کې له خپلو سرحدي پوستو سره د لیدنې پر مهال وکړي.
نوموړي په یادو سرحدي سیمو کې خپلو سرتیرو ته د تیارسي امر هم ورکړ. د کندهار امنیه قمندان او د دریم سرحدي زون هم په سرحدي سیمو کې لخپل سرحدي پوسټو سره لیدنه وکړه او د دوی وسلې او مهمات یې لنګدي وکتل. نو موړی ویل پاکستانی ځواکونو د خپل دفاع په مخه د افغان دولت وسلوال مخالفین استعمالوي او غوړي چې د افغانستان خاوره لاندې کړي، خو دوی به هیڅ کله هم د پاکستانیانو دغه کار ته اجازه ور نه کړي. نو موړی زیاتوي په دغه ولایت کې سرحدي پولیس سمبال شوی او د پاکستانی پوځیانو د دا ډول بریدونو په وړاندې د مقابلې لپاره چمتو دي. موږ خپله قرباني ورکوو د دې وطن د دفاع لپاره. هر یغلګر دا که پنجابي دی که د پنجابي خدای دې وکړي چې زما ورور مزدور، خو زما ټول امنیتي ځواکو ته دا امر دی چې د هغه په ضد د دې جهاد روا دی او دوی د خپل جهاد کې د خپل وطن دفاع دې کوي. په سرحدي سیمو کې پراته افغانان وایي که چیرې پاکستان دا اجراءات وکړي چې په دې خاوره کې برید وکړي، نو دوی به یې هم په وړاندې ودرېږي. سر ورسره قربانوم، زما ګرانه، ما دا اثر د افغانستان پر خاوره باندې پروت دی، زما خپل وطن دی چې یو ځوان مې مري درې زره سپین سرې پر ورکوم. وای نه لري موږ پر وخت په مکه سره کوو، زموږ خاوره ده، کوم بیا موږ نه غواړو چې پر دې خاوره باندې څه جنجال جوړ شي. دا زموږ ګډه پوله ده، په خوا نه کورونه دي، په دې خوا نه کورونه دي. د یادونې وړ ده چې د پاکستاني ځواکونو له لورې وروستیو خوځښتونو د هیواد په ګوټ ګوټ کې د افغانانو احساسات راپارولي او هره شیبه دې ته چمتو دي چې له خپلې خاورې دفاع وکړي. په تیرو دوو میاشتو کې په بلخ ولایت کې د جنایي جرمونو په تور شپږویشت تنه په اعدام محکوم شوي دي. د بلخ ولایت د استیناف محکمې رئیس وایي چې د دغو کسانو جرم قتل و. په تیرو دوو میاشتو کې د دغه ولایت محکمې څه د پاسه شل تنه په اعدام محکوم کړي. دا کس چې شپږ پنځوس کاله عمر لري د بلخ ولایت د استیناف محکمې لخوا په اعدام محکوم شو. د دغه محکمې رئیس وایي چې څه موده وړاندې دا کس پر خپلې میرمنې بدګمانه و او خپله میرمنې ووژله. دا کس دوه زامن او دوه لوڼې لري. قاضي زیاتوي چې یو بل تن هم د خپل وراره د وژلو په تور په اعدام محکوم شوی. استعنافا حکم نمودیم که تو اسامی شاه محمد ولد محمد مراد متکی بر ماده 22 قانون منع خشونت علیه زن و طبق حکم ماده 395 قانون جزای کشور در موضوع قتل خانمت مسمات نسیمه بنت شاه محمود به اشد مجازات یعنی اعدام محکوم به مجازات باشی. نوموړی وایي چې د روان کال له پیله تر اوسه کابو 400 جنایي او حقوقي دوسیې د بلخ ولایت محکمو ته رسیدلی دي. بیشترین قضایایی که ما در اینجا بررسی میکنیم قضایای قتل، قضایای سرقت، قضایای خشونت علیه زن و قضایای فریبکاری است که البته این چهار کتگوری قضایا در محاکم ما نسبت به سایر جرایم گرافش بالاتر است. د بلخ ولایت د استیناف محکمې رئیس د اداري فساد پر وړاندې د جدي مبارزې خبر هم کوي او له خلکو غواړي چې که چیرې د اداري فساد پیښې وویني د بلخ ولایت استیناف محکمې ته خبر ورکړي. بهرنیو خبرونو ته خراغ لاست. د مسلم لیگ د ګوند د نواز څنګ مشر نواز شریف د پاکستان په پارلماني ټاکنو کې د بریالیتوب ادعا کوي. که څه هم د پرون ورځې ټاکنو پایلې تر اوسه په رسمي ډول نه دي اعلان شوي، خو د دغو ټاکنو د لومړنیو پایلو له مخې د نواز څنګ مسلم لیگ په لومړي ځای، تحریک انصاف دوهم او د پاکستان د خلکو ګوند په دریم ځای کې راغلي دي. نواز شریف د پاکستان له ټولو ګوندونو غواړي تر څو په پاکستان کې د ستونزو د لرې کولو لپاره د نواز څنګ مسلم لیگ ګوند سره د خبرو اترو میز ته کښېني. نواز شریف او د مسلم لیگ ګوند د نواز څنګ پلویان د دغه هیواد په پارلماني ټاکنو کې د خپل ګوند بریا ولمانځله. که څه چې تر اوسه د مسلم لیگ ګوند د نواز څنګ بریا په رسمي توګه نه ده اعلان شوی، خو لومړنۍ پیلې ښیي چې په دغو ټاکنو کې د نواز څنګ مسلم لیگ ګوند بریا ترلاسه کړې. د نواز شریف په مشرۍ د مسلم لیگ ګوند د ملي شورا له 202 چوکیو څخه 108 چوکۍ او د عمران خان په مشرۍ د انصاف غورځنګ 20 چوکۍ، د پاکستان د خلکو ګوند د بلاول په مشرۍ 28 چوکۍ، د الطاف حسین په مشرۍ د متحده قومي غورځنګ 12 چوکۍ، د مولانا فضل الرحمن په مشرۍ د جمعیت علماء اسلام ګوند 4 چوکۍ او د سید منور حسین په مشرۍ د جماعت اسلامي ګوند 3 چوکۍ ترلاسه کړي. په همدې حال کې نواز شریف د پاکستان د اوسنیو ستونزو پر وړاندې ټینګار کوي او وایي چې ټول ګوندونه باید د دغه موضوع په اړه
د مسلم لیگ له نواز سنگ سره خبري وکړي. د پاکستان د 130 میلیونو وګړو په خاطر او د بریښنا د پرچمیانو بیکاری بي وزلې او د پیسو پر سوب لمنځورو په مخه له ټول مخالفو ګوندونو غواړم چې دا خبرو مې سکینی. بلخوا د عمران خان په مشرۍ د انصاف غورځنګ دوهم ځای ترلاسه کړی دی او د خیبر پختونخوا ایالت په ایالتي پارلماني ټاکنو کې د یو شمېر نورو شعارونو تر څنګ د امریکا د بې پیلوټ الوتکو د بریدونو د بندېدو د شعارونو له امله تر نورو ګوندونو زیات چوکۍ ترلاسه کړي. د 2008 میلادي کال د ټاکنو پر مهال په ټاکنو کې د خلکو ونډه 40% سلنه وه، خو په دغو ټاکنو کې د خلکو د ګډون کچه 80% ته لوړه شوه. د پاکستان په پلمې ټاکنو کې چې د جنبې پوره د 14 بریدونو په ترسره کېدو سره ترسره شوې، دا په داسې حال کې ده چې د دغو ټاکنو د امنیت ټینګښت په موخه له 600 څخه زیات امنیتي ځواکونه په ښارونو کې ګمارل شوي، خو بیا هم د پاکستان په ځینو سیمو کې 14 ترسره شوې. ترکیه له سوریې سره په پوله کې د 214 عاملینو ته د سخت ځواب په ورکولو ټینګار کوي، وروسته له هغه چې د شنبې په ورځ د سوریې او ترکیې ترمنځ سرحد کې په 214 کې 340 تنه وژل شول او 350 نور ټپیان شول. د ترکیې د بهرنیو چارو وزیر احمد داود اوغلو وایي چې د دغه پیښې عاملین به ونیسي او د خپلو کړنو سزا به ورکړل شي. ځینې ترکیې چارواکي په دغو چاودنو کې د سوریې د استخباراتو د اټکلیز لاس لرلو خبرې هم کوي. اوس هم اقتصادي خبرونه. د مالی کال په لومړیو دریو میاشتو کې د افغانستان کورني عواید د مالیې وزارت د وړاندوینې له مخې کابو 40% کموالی ښیي. د مالیې وزارت چارواکي وایي چې د 1392 کال لپاره 133 میلیارد افغانۍ هدف ټاکل شوی دی، خو په لومړیو دریو میاشتو کې ترلاسه شوي عواید له ټاکل شوي هدف څخه 40% کموالی ښیي. د مالیې وزارت سلاکار وایي اټکل کیږي چې افغانستان سږ کال د کورنیو عوایدو له درکه د پیسو د نړیوال صندوق لخوا له ټاکل شوي هدف څخه وروسته پاتې شي. د مالی وزارت چارواکي د مالی کال بدلون له یو شمېر ګاونډیو سره د ترانزیتي ستونزو شتون او د پانګو تیښته او د 2014 میلادي کال وروسته کلونو په اړه د اندېښنو شتون هغه لاملونه بولي چې کورنۍ عواید یې رقم کړي دي، خو وایي چې د روان کال تر پایه به د افغانستان د کورنۍ عواید کموالی له 40% پورته نه شي. در سیمای اول 20% کاش داشتیم، در جریان سال فکر میکنم که اگر ما به هدف تعیین شده 123 میلیارد نرسیم، به هر صورت از 100 میلیارد عواید بیشتر جمع میکنیم، پس باز هم کاهش ما کمتر از 20% در آخر سال خواهد بود. په همدې حال کې یو شمېر د اقتصادي چارو کارپوهان وایي چې حکومت د عوایدو په ټولولو کې په جدي توګه عمل نه کوي. کاهشی که در حال حاضر اتفاق افتیده به باور همه اقتصاددان ها و تحلیلگرایی است که دستگاه اداری افغانستان متاسفانه از همین واقعیت کنونی به منظور ناامیدی که در جامعه پخش شده سوء استفاده میکنن و بیشتر بر ثروت و مگنت فردی خودشان میافزاین و بر روی کرد و تأمین منافع عامه و بالاخره اهمال در وظیفه را فعلا در شرایط کنونی شکل میدن. برای ما حال وقتم مهم نیست، برای ما در ششم آباد مهم میشه. برای از اینکه ما تشم آباد ششم آباد باید جبران کنیم کاهش 20% که تا آخر ما آمده بسازیم. برای از اینکه شما میفهمین که اگر پیشبینی صندوق وجیه بین المللی تو درست شد که ما نتونیم تا آخر سال از عواید خود ما معاشات مامورین خود بپردازیم، یک نوع بحران میه که در این حالت گرفتن دوباره ترمیم این بحران کمی مشکل خلق میکنه. خود مالی وزارت وایي چې د کورنیو عوایدو کمواله دومره نه ده چې دولت د خپلو کارکوونکو د معاشونو د ورکولو توان ونه لري. دا وزارت د افغانستان دولت د اقتصادي ناتوانۍ په اړه د یو شمېر بهرنیو رسنیو رپورټونه ناسم بولي. په کابل ښار کې د کانالیزاسیون او ویالو کمواله ډېرې ستونزې رامنځته کړې دي. یو شمېر کابل ښاریان وایي چې د سړک جوړونې کمپنیو د سړک تر غاړې لختې معیاري نه دي جوړ کړي او دغه کار په ویالو کې د ناپاکو اوبو د راټولېدو لامل کیږي. اخوا کابل خاروالی وایي چې د ښار دننه د لختیو پټول او د هغو معیاري کیدل ډیرو پیسو ته اړتیا لري چې دغه اداره هغومره پیسې نه لري.
اوس هم د کابل د نن ورځې په بازار کې د افغانۍ په وړاندې د یو شمیر بهرنیو اثارو پیر او پلور. یو امریکایی ډالر 55 افغانۍ او 10 پیسې، یو ایرو یو اوی افغانۍ او 40 پیسې، د اماراتو یو درهم 14 افغانۍ او 95 پیسې، زرنده روپۍ 1040 افغانۍ، زر ایرانی تومانه 15 افغانۍ او 90 پیسې، او زر پاکستانی روپۍ 1535 افغانۍ بدلیدي. سپورتي خبرونه ته خراغلاست. د افغانستان د ځوانانو د کرکټ ملي لوبډلې د آسیا له آیلټ 500 سیالیو څخه د اتلولۍ له کپ سره هیواد ته راستنه شوه. په دغو سیالیو کې افغانستان د سعودي عربستان، متحده عربي اماراتو، هانګ کانګ، تایلند او مالیزیا ته په ماتې ورکولو سره درېیمه پرله پسې ځل لپاره د آیلټ کپ سیالیو اتلولي وګټله. د آیلټ کپ په نړیوالو کرکټ سیالیو کې د 10 هیوادونو استازو برخه اخیستې وه چې په پایله کې افغانستان د متحده عربي اماراتو ته د ماتې په ورکولو سره د 2014 میلادي کال د نړیوال جام سیالیو ته لار پیدا کړه. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله په داسې حال کې افغانستان ته راستنیږي چې د کرکټ یو شمیر مینهوالو د کابل په هوایي ډګر کې د هغوی د ستاینې په موخه قطارونه جوړ کړي. ما استعدادهای بسیار وسیع خود داریم و امیدوار هستم که تیم زیر سن 19 ساله ما در مسابقات جهانی سال 2014 امتر بدرخشه مثل که در مالزیا درخشیده. ټول یو طرفه وګټلې نو هغه ټیمان نسوی وکړو چې لمر نن لوبي وګټي او موږ ډیر ښه وځلیدل او چې ټول لوبي مې وګټلې او په ښه توګه مې وګټلې. دا دریم ځل دی چې د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله د آسیا د ایلیټ کپ په سیالیو کې افغانستان ته اتلولي راوړي. خوب لیدل شي چې د افغانستان دولت او د کرکټ بورډ چارواکي کولی شي چې خپل لوبغاړي نور هم وروزی ترسو په نړیوال جام سیالیو کې اتلولي ترلاسه کړي. په بلخ ولایت کې د موټرسایکل ځغلونې یو پړاو سیالۍ ترسره شوې. دا سیالۍ د 15 لوبغاړو په ګډون ترسره شوې چې په پای کې به 15 غوره لوبغاړي د افغانستان د موټرسایکل ځغلونې ټولنې ته وپیژندل شي. دا سیالۍ د 2 کیلومترو په واټن سره ترسره شوې او موټرسایکل ځغلونکو په دې سیالیو کې سرعت، قدرت او وړتیا نندارې ته کېښودې. درنو لیدونکو، اوس هم پاملرنه وکړئ د هیواد د یو شمېر لوی ښارونو د هوا د حالاتو وړاندوینې ته. سبا په کابل کې اسمان بلګ وي، د تودوخې لوړه درجه 25 ټیټه نه. په مزار شریف کې به اسمان شین وي، د تودوخې لوړه درجه 22 ټیټه شل. د کندهار اسمان به بلګ وي، د تودوخې لوړه درجه 26 ټیټه شل. د جلال آباد اسمان به شین وي، د تودوخې لوړه درجه 22 ټیټه 19. او په پای کې د هرات اسمان برګ، د تودوخې لوړه درجه 30 ټیټه ولس. درنو لیدونکو، زموږ د دې سات خبرونه په همدې ځای پای ته رسیږي. له پاملرنې مو ډیره مننه کوم.